نیوز پری چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په موکړه د افغانستان او پاکستان په اړه مهمو خبرونو ته د پاکستان پوځ وايي پر 15 سلنه خاوره د طالبانو د واک خبره مبالغه ده. وروسته تر هغې چې طالبانو مسکو ته د سفر پر مهال د افغانستان پر 15 سلنه خاوره د کنټرول ادعا وکړه، د پاکستان پوځ وايي چې د طالبانو د ادعا سمه نه ده. د پاکستاني پوځ وایند بابر افتخار ویلي چې پر 15% خاوره د طالبانو د کنټرول ادعا یوازې مبالغه ده. هغه د غرض د افغان کشلې پر سولهییز حال ټینګار کړی دی او زیاته کړی دی چې دوی د افغان سولې برخه کې پام وړ هڅه کړې ده او له دې وروسته هم خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوي. بابر افغانستان کې د تاوتریخوالي لوړې کچې ته په اشارې څرګنده کړې چې دوی د افغان سولې خبرو کې د منځګړیتوب رول لوبولی دی. نه د ضمانت کوونکي هغه ویلي چې که چیرته طالبان په راتلونکي کې واک ته ورسیږي نو دا به د افغانانو خپله پرېکړه وي، نه له بهره ورباندې تپل شوې پرېکړه. شیخ رشید وایي افغانستان کې نویو طالبانو سر راپورته کړی. د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر شیخ رشید د خپلو پخوانیو څرګندونو پر خلاف په تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې نویو طالبانو سر راپورته کړی دی او د هغه طالبان نه دي چې د ټوپک په زور به یې پرېکړې کولې. هغه د غرض په سیمه ییزو مسایلو کې د پاکستان رول ته به اشارې زیاته کړې چې د نړۍ هیڅ ځواک دوی له نظره نشي غورځولی، ځکه چې په وینا له پاکستان پرته د هیچا دال هم نه پخیږي. رشید څرګنده کړې چې پاکستان به د افغان سولې برخه کې خپلو هلو ځلو ته دوام ورکړي، خو ټینګار کړی دی چې د سیمې سیاست په بدلیدو دی او د افغان کشلې په اړه پرېکړې په خپله د افغانانو کار دی. رشید دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې په دې وروستیو کې داسې انګېرنې دي چې افغان سوله کې د پاکستان د دوه مخیتوب له امله نړۍ پاکستان ته شا کړې ده او حتی د امریکا ولسمشر جو بایډن تر اوسه پورې لومړي وزیر عمران خان ته یو زنګ لا نه دی وهلی. او د افغانستان دفاع وزارت وايي بدخشان کې 12 طالبان وژل شوي او 19 نور ټپیان دي. د افغانستان دفاع وزارت وايي په بدخشان کې 12 طالبان وژل شوي او 19 نور ټپیان دي. دغه وزارت یو بیان په ادمان په خپل ټویټر په دې اړه یو بیان ورکړی. امان ادعا کړې چې دا وسلوال طالبان تېره شپه په کران او منجان ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او ولسي پاڅونوالو په بریدونو کې مړه او ټپیان شوي. د بدخشان سیمه ییزو چارواکو ویلي طالبان له 4 ورځو راهیسې د کران او منجان ولسوالۍ د مرکز د نیولو لپاره هڅې کولې. د بدخشان د ولي وایاند ادعا وکړه چې تېرې شپې په حملو کې د طالبانو په ډله کې بهرني جنګیالي هم وژل شوي. کران او منجان د بدخشان د مرکز فیض آباد په جنوب کې پراته ولسوالۍ ده چې له پنجشیر او نورستان سره هم ګډې پولې لري. د بدخشان له 22 ولسوالیو اکثره د طالبانو په لاس کې دي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چارې.